پدلار او کوسو کې چې څومره هم کویان کلی نو پکار دی حکومت لا چې باقاعده دا کسان اریسټ کی او باقاعده په دی باندې پابندی ولګي کې یو کوی کې او په وی واټر بي پکې نو بیا هم ټیک دا خو په هر حال هغه لا سیفټی پکار دا نن یو یې یو لې نو سبب دا سی بل ماشوم ورلې درې نو یو ریکوست کوم هغه خلکو نه هغه ملګرو نه دا خبره مایند کوي هم ځکه چې په دغه ځای باندې ما سبا زنانه ځي بل څوک بور لیدلی یا بل څه ور لیدلی نو الله مکه چې سبا بیا داسې نقصان وشي نو یو ریکوست کوم ټولو هغه ملګرو ته هغه مینهوالو ته هغه اورېدونکو ته چې کله هم تاسو یو کویای وکړئ هغه د اوبو نه تش وخیږي برای مهربانی بیش پس بیم کسان دی لچ کپ لراځي چې چې تب کی برا وخی جو هو کپ بیم پاک کی بنی یا بندو یا نه بندو کم اس کم هغی لا سیفٹی ور کوي سیدا زکه چې دا ور کوټه معشوم یا هیا دا بولې دی کوی تا ولې دی کم اس کم بدی باندې لگا سیفٹی وای اول لائن نو لائن هم دی زیت شارټس دین سبا مطلب ټرانسفارمر کی تاسو ګورئ مجھے می موسم دی نو کرن ډیر زیات کوي نو خپل ماشومان د دغه نه هم ډېر په احتیاط کې وساتئ ځکه چې نن یو کیس زما د خپل سترګو وشو یو ماشوم یې نیوله او مور چې کوم دی ورله او هغه ماشوم یې بچکاو او مور یې چې له کوم ځای ته ګزار کړ نه نو په دې ګناهګارو ما ورته نو دغه شارټ ویډیو وو زما د عبدل سپیکس نه آز مو په چینل نوی چینل هم سبسکرایب کړئ او خپل نظر مو سره ضرور شامل کړئ ویډیو کتلو ډېر ډېر مننه الله مننه